المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. سورة البقرة دو ایسی ختم شوی. اولا حساب اثبات توحید کے، دیما حساب اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. بیا داول توحید بیا ذکر کرا بطرقہ سراد ما سبقنا مخی ویلیو وعبدو ربکم ندل دیوی اللہ لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. مخی مسئلہ ذکر کروا نباغی پینزا دلائل اقلیو ندل دی چه دعوت ذکر کروا و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. نو باغی باندی آتا دلائل عقلیہ ذکر کر بطرقہ سرا مخی نہیں ذکر کروا فلا تجعلوا للہ اندادا. نو دل دے زجر ذکر کر ومن الناس من یتخذ من دون اللہ اندادا. مخی دو ڈالو بیان کرو او زجر ور کرو منکرینو تا فَإِن لَمْ تَفَعْلُوا وَلَن تَفْعَلُوا سَرا. نو دلتا کی تبریت عابدینو و دو معبودینو استبرا الذین تبعوا من الذین تبعوا وراء العذاب. وچدا دوئی سے ختمی کرے نو دی دائنا درم حیصل صورت شروع گئی پا بیان دی جہاد فی سبیل اللہ تعالی کے. جہاد فی سبیل اللہ تعالی جہاد دی بارد او مقصد اشاعت توحید. امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا الہ الا اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماتا حکم شہدے چیزبا خلق سرا قتال کم جنگ بکم تراغی چھ لا الہ الا اللہ ہوئی. نو قتالو دپارد اشاعت توحید و سنت نو دیو جن اور بسی مسئلہ قتال والا دا دو مضامین دا ممداتنا یو جہاد فی سبیل اللہ تعالی ادویم الانفاق فی سبیل اللہ تعالی. جہاد دا اللہ دا پارہو گئی اور انفاق او مان دا اللہ دا پارہو لگوئی. دا جہاد مختلف منازل دی اور امام مخ کی ذکر کرو اور انشاءاللہ سورہ انفال کے بے بیاوام. جہاد دلتا درے مراتب خی. یو مرتبہ مجاہد تربیت دا سپاہی تربیت. دیم مرتبہ ملک اصلاح اور درم مرتبہ دکور اصلاح. چھ سپاہی و مجاہد تربیت یافتہ نہیں نو آغا صحیح جہاد نشی کولے او کا تربیت یافتہی خدا آغا پمل کے اندرونی فسادی نو بیاو مغا جہاد نشی کولے زکا مل کے اندرونی گڑبڑی
न सिपाहियों मुजाहिद मुल्क तशियो गबार बसरादात जंगू की तो सरहदात वाला जंग कई जमल के अमनी जमल के अमन नहीं होते सरहदात तलेगी ब्या जिहाद नहीं की ब्या गमल के अमनी वो मुजाहिद सिपाही पकोर के अमन नहीं हर वक्त जंग झगड़ी न ब्या जिहाद नहीं शिकोले न कोर इस्लाम के पारा ब्या कवानीन वसूल तदबीरुल मंजल द कोर इस्लाम द मुजाहिद तरबियत सियासत मदनिया और तदबीरुल मंजल द्रेवाड़ा जिक्र कई दलता अवल सिपाहियों द मुजाहिद तरबियत तरबियत दा अकीदम बकारी और तरबियत दा अमल बकारी पिंजा सिफात मुतालिक दा अकीदी और पिंजा सिफात मुतालिक दा अमल पिंजा सिफात मुतालिक दा अकीदी नवागा जिक्र कई है लेसल बिरवान तुवल्लू वजूहकुम नदानी की चवाड़ा वही मुफनस्तासो बतरत मशरिक और मगरिब मतलब सिर्फ मशहुरत नहीं की नदा वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाह लेकिन नी खिदा चावा ची मन रड़ पाल्ला वलाकिन्नल बिर्रा यानी जल बिर्रे लेकिन खाउंद ने काया रसूल दे चीमान राड़ पाल्ला बांधे या मसदर पर माना दे इसमें फाइल माना दा वलाकिन्नल बार्रा मन आमन बिल्लाह लेकिन ने गुकारा रसूल दे चीमान राड़ पाल्ला बांधे या इबारत दास दे समाहजूब दे गराव बासा वलाकिन्नल बिर्रा बिर्रु मन आमन बिल्लाह लेकिन नी खिदा चावा ची मान राड़ पाल्ला अवल शर्त मुनाफिक द तरबियत दादे छिदे बमुवाहिदी द मुजाहिद तरबियत अवल शर्त मुजाहिद तरबियत छिदेवा मुवाहिदी और दो ईमान बापा अल्लाह बांधी चले ईमान पा अल्लाह नहीं जो बस जिहाद किए छिदे पर जिहाद की जगह हुई नारा हैदर या नूर या अली मदद ना बड़े से जिहाद की चियाली मदद पर के वही हो या रसूल अल्लाह पर के वही हो नामस जिहाद की अवल दावे जपा अल्लाह ईमानी द्वेम वलियौमिल आखिर बरवल आखिरत बांधे क़यामत बनी क़यामत न बनी नो जिहाद से कहियो वल मलाइका देव ब मलाइको बांधे चाग दा ईमानी चाला मखलूक पैदा करे मासूम दी पाक दी अजमा इमदाद लबेराली की वल किताब अब किताब बांधे सलोरम वल किताब अब किताब बांधे पिंजम वन नबीना अब अंबिया अलैहिस्सलाम बांधे दा पिंजम मुतालिक दा अकीदे चाकीदा दाई चीमान पा अल्लाह पा क़यामत पा मलाइको किताबुन अंबिया और बिंज सिफात मुतालिक दा अमल यो वआतल माल अला हुब्बी वर कई माल लरा सरद मिने दुदर माल सरा हुब्बी ही की ही जमीन राजिद माल था यो तौजे वआतल माल अला हुब्बी
ورکی مال لرا سرد منی دغد مال سرا مال خوخی و بیان دا اللہ پلارا کی لگئیو وآت المال اللہ بی ورکی مال سرد منی دغد مال سرا خبر خوخ دے و بیان دا اللہ پلارا کی لگئیو وآت المال اللہ بی ورکی مال سرد منی دغد مال سرا یا ہی زمین راجد اللہ تا نمانا دا وآت المال اللہ بی ورکی مال لرا سرد منی دغد اللہ سرا مال لگئی خدا اللہ در رضا دا پارا نم دا پارا نیو وآت المال اللہ بی ورکی مال سرد منی دغد اللہ سرا چا اللہ سر مین دا او دا اللہ دا وجن مال لگئی لگا سورہ دہر آیت نمبر 8 گو رہی اتم یو کم دیر شمسی پارا سورہ دہر 29 پارا آیت نمبر 8 وَيُطْعِمُونَ طَعَامَ عَلَى حُبِّهِ ورکی طعام لرا سرد منی ددل طعام سرا وَيُطْعِمُونَ طَعَامَ عَلَى حُبِّهِ مسکینا و یتیما و اسیرا ورکی طعام لرا سرد منی ددل طعام سرا یا سرد منی ددل اللہ سرا مسکین و یتیم و اسیرا مسکین یتیم و قیدی لا مسکین لور گئی یتیم لور گئی قیدی دے اغلا داغ بچو لور گئی انما نطعمکم لوجه اللہ اوائی منگا تو ہم درگو تاصلات پارد رضا دا اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا انوارو منگا تاسونا بدلاؤن شکر گزاری من درنا شکریہ و تعریفون نوارو انما نطعمکم لوجه اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا نوارو منگا تاسونا بدلاؤن شکر گزاری دارنی سورہ بلد آیت نمبر 14 سوال لسمو دیرشم سپارا فَقُّرَ تَبَتِنَ وِطَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مَزْغَبَا یا ڈوڑائی ورگولی برد لوگا کے چالا یتیم انذا مقربتنا و مسکین انذا مطربا یتیم لا چخ پلے پہ انسانیت کے او مسکین انذا مطربا یا مسکین غریب لا چھ خاورو کے پروت دے مسکین غریب خاورو کے پروت دے اگر آل چت کے ڈوڑائی والا ورکی نو دو معنی دی ڈوڑائی ورکی وآت المال علی حبی ورکی مال سرد منی دزا اللہ سرا اللہ سرے مینوان مال لگئیو دین بزائی باندے لگئی اللہ سرے مینوا چھتا اللہ دین خدمت پا کی گی دانا چھے مال لگئی دنوں دے پارا چھے کم ملائی سپتونا دیر کئی نو اغلا ورکئی یا دویم مانا وآت المال علی حبی ورکی مال لرا سرد منی دزد مال سرا سمطلب بخبل مال دیر خوخی زان ور بسی گڑائیو یو بیسی بسی زان گڑائیو کاروبارو نا گئی خوبیام دا اللہ پا دین باندے لگئیو دانا چه خوخی نی خی خوخی مال گٹی مال پسی منڈی وئی تجارتو نا گئی وچه گٹی نو دا اللہ پا دین باندے لگئی پا کیو ما اگے سر امی نئی
او چاله ورگئی زای پیجنی زویل قربا خپلوان اللہ پیغمبر والیتاما یتیمانان اللہ مسکینان اللہ مسافر اللہ وسائلین غفتن گلاد بارد دین وفر رقاب او بازادلو سٹونو کے پاوزائنو لگئی چھپائی کی دا خلق سٹونا دا شرک او دا بدعاتن اخلاصی کی وقام الصلاة پابندی گئی دا مدعا دا زکاة ور گئی زکاة تو گورا مخی ہوئی وآت المال لا حبی ور بسی وی وآت الزکاة ور گئی زکاة نو مخی ہوئی لے وآت المال مال خرچ گئی نو بیادا وآت الزکاة ور بسی ہوئی یو دا صدقہ او یو دا زکاة زکاة فرض دے غوخا مخاور کے او آت المال صدقات ورگئی مال لگئی حضف پل مال نسی سجدہ گئی دا اللہ دا رضا دا پارا و آت الزکاة ورگئی زکاة والموفون بیاد مضاحدو اب پورا والے گئی بوادو بانی کلا جوادی اکڑے والموفون بیاد مضاحدو وعدہ پورا کئی دانا چھو وعدہ بکئی ابیا بے ماتئی وعدہ بکئی او بیا بے ماتئی لا ایمان لم اللہ دلہو حدیث کے راضی لا ایمان لم اللہ دلہو ایمان نشتے آچا کی چاگد وادی پورا والے نکئیو کامل ایمان نشتے چھو وعدہ دی اکران بیاغا پورا کوا حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سبعتن یذلہم اللہ فی ذلی یوم لا ذل الا ذلہ وہ تنری چا اللہ وبد رحمت سورے کئیو پا غرد چا بلچاد رحمت سورے بنیو یو آئی کے دادے ورجل تصدق بیمینی حتی لا تعلم شمالہ آغتن باندی با اللہ در رحمت سورے کئیو چاگو بخبل خیلاس باندی سملاس باندی مال ورکو او گس لاس دارو لیلاس دے پتاون لگی دا سمطلب مالیو لگو پتو خدا کا صدقات نفلیہ دی صدقات فرضیہ بخارا ورکی دکا وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ دانا صدقات نفلیہ دی اب پٹور کے وَآتَ الزَّكَاةَ ورگئی زکاة وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا اب پورا والے گئی بوادو کلا چوادے اکڑے اب پینزم وَصَابِرِينَ فِي الْبَاسَاءِ وَالضَّرَّاءِ او صبر کرونگی بہت تاوانو تکلیفونو کے وحین الباس بہت جنگ کے تکلیف راگے نما صبر کئیو دانا چی چگے روڑی باسی تکلیف راگے تاوان راگے نو دانا چی ہوتا چگے باسی بلتا چگے باسی یو شاعر ہوئی اپنے اللہ سے شکوی کی محل ہو تو کروں اپنے اللہ سے شکوی کی محل ہو تو کروں غم دی ساتھی غم سینی کی راحت دے دی کدا اللہ نے گلے زائوے میں بتنا کڑے وا کدا میرا اس دے میں برداشت طاقت عمرہ لوا کڑے دے دخوائی میں گلے مکو چگے مو باسا چو تکلیف راگے تاغو بل تڑ دے دے لوگ چگی دارنگے بل شاعر ہوئیو پی جائیام کے تلخی کو بیانس کرنا سر پی جائیام کے تلخی کو بیانس کرنا سر غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزا رکھائے ناصر اخبر غمونے وہی برداشت کو غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزا رکھائے غم کو برداشت کو لو کیا اللہ مزہی خود دا وَصَابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ صبر کرونگی بہت تاوانوں تکلیفوں کے وحین الباس
او په وخت د جنگ کې زمونږه بعضې ملګري نو مسله پرې د خپل لاس راغلي ګیلې د بل نه کوي اور پکې خپل یو نو چې نه ګریږي کوم ځای نو مې ګرو کړم نو ګرای نو بیا چې پې راشي نو بیا وایي زما چا تپوس نه کا زما چا بیا ګیلې کوي نو هلکه تا اصله چې کوم ځای نه ګرېده نه باندې ګرو کړم نو بیا وایي زما چا تپوس نه که نو ستا به څوک تپوس وکړي او بیا چې د کول نو بیا کلک شه اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون او دا کسان دی رښتینی او دا کسان هم دی متقیان یا ایها الذین آمنوا اوس کله د مجاهد او د سپاهی تربیت لا لس صفتونه ذکر کړل پینزه متعلق دا عقیده او پینزه متعلق دا عمل پینزه متعلق دا عقیده او پینزه متعلق دا عمل و د ملک د اسلام لپاره څلور قوانین چې ملک کې به امن راشي مجاهد والا په سرحد جنګېدی شي چې ته وایې مجاهدین سرحد ته ولېږه نو ته ملک امن راوله نو مجاهدین به سرحد ته لاړ شي که نو ملک خو تا فساد جوړ کړی دی اول قانون یا ایها الذین آمنوا مومنانو کتب علیکم القصاص فی القتلى مقرر شوی دی تاسو باندې قصاص په قتل کې بدله په قتل کې اول قانون قصاص من الظالم چا چې ظلم وکړ نو د هغه نه بدله واخیستی شي چا چې ظلم کړی دی د هغه نه بدله واخیستی شي او ګوره دا ذکر کتب علیکم القصاص فی القتلى مقرر شوی دی تاسو باندې قصاص په قتل کې نو څه مطلب قصاص به خامخا کې سړی به خامخا وجني نه دا مطلب نه دی په قاتل باندې دا فرض دی چې هغه به قصاص ته غاړه ږدي بیا د مقتول خوښه ده د هغه د رشته دارو که هغه ترنه قصاص اخلي او که معاف کوي که هغه ته قصاص اخلي او که نه اخلي خو ته به غاړه ږدي قصاص ته د بادشاه او د حاکم دا فرض دی چې هغه به قصاص ته سړی تیاری یو سړي قتل وکړ حکومت به د هغه د قتل فیصله کوي بیا به مقتول ته اجازه دي د هغه خپلوانو ته که هغوی قصاص اخلي او که نه هغوی معاف کوي فدیه د هغې عوض علي که نه معاف کوي بیا د هغوی خوښه ده یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى قرآن چې مضمون روان کی نو مکمل بیائی د مجاہد تربیت وکړه ور مجاہد خواله جهاد کولی چې ملک امنی د ملک د امن د پاره قوانین دیو جنا علامہ اقبال وی تو نه میدانی کې آئینی تو چیست تو نه میدانی کې آئینی تو چیست زیر گردون سر تنگینی تو چیست تا دبد نشتے جستا این سشیدے دی اسمان دلان دے آن کتاب زندہ قرآنی حکیم حکمت لا یزال استو قدیم ادا قرآن دے چھے دی حکمت لا یزال و قدیم دے ایو بلدائی وئی نہ فکر بزم آرائی نہ فکر بزم آرائی نہ ذکر جام بادائے فنون جنگ کا آئین بالکل سیدھا سادائے اتارے نو کے خنجر دشمنانی دین کی سینے میں یہی عزم اپنا اور یہی اپنا ارادہ ہے دیکھے سے سوچنا کہ قانون دیتا اللہ خود لے الحر بالحر والعبد بالعبد والانسا بالانسا
نو دیگا خدا معلوم شوا چه اصیل پا بدل دا اصیل کی دے سڑے پا بدل سڑی کی دے خزا پا بدل دا خزا کی نو سو مطلب که خزی سڑے مرکن وغا بندشی قصاص کو لے غلام راولا کی دا اصیل مرکن وغا بند قصاص کی نا نا اگا با قصاص کی گی نو دلتا سے مطلب چه الحر بالحر والعبد بالعبد والانصا بالانصا اصل کی رد د ما زعامه العرب د عربو چې کوم ګمانو او غي د ځان نګم قوانین جوړ کړو دا غي رد وکړو د عربو دا قانونو چې غلام براو لګي اصل به مړ کو نو غي به نه غلام کو بمنګ نو وجنو موږ له د سر سړې وجلې اصیلی واجل ہے نو من با غلام داغه بدل کی نو وجنو من با دا سر سڑے وجنو اصیل با دی وجنو که خزی با مرگو که سڑے بے مرگ نا خزا خو من نو وجنو من با دی خاون سڑے با وجنو زمان با پختانو کی امداو مرگ با یو تان کڑے ہو وجب بلو سر بے پورا کو نہ سر پورا کو نشتے چاچے مرگ کرے دے اغب وجنی انک اصیل دا اصیل بدلگی انک غلام دا غلامی انک خزا دا خزی بدلگی دے دا مطلب دے رد دے دا ما زامو العربو الحر بالحر انک اصیل مبدل دا اصیل کی غلام ببدل غلام کی خزا ببدل دا خزا کی فمنو فی اللہ من اخی شیئون نو آقا قاتل چه مافی اگلے شہدتا طرفا ضرور دے مقتول دسشی یعنی دے مرگو فتباؤں بالمعروف نوار بسے کے دلی بخی طریقے باندے وَأَدَاؤُنِ لِهِ بِإِحْسَانٍ وَدَا كُلِّ ذَبْخَ طَرِيقًا سمطلب ہو مقتول راو لگی دا یعنی وارث راو لگی دا آغا قاتل معاف کئیو ویجی خیر دے قتل کوئی نا امن لب دیت را کئی نو چاگا سو گفتل نو بیاد قاتل لبکاری چاگت آغا ادا کی ذالکا تفیر من ربکم ورحمہ او دا معافی ذالکا دا معافیت اشارہ دا ذالکا تفیر من ربکم ورحمہ دا معافی سانتیاغا طرف دربستاسونا میربانی سورہ میربانی چلار دیتا لگا سانکا فمن اعتدا بعد ذالکا نچاچ زیادے ہوگا پس دینا چاولی قصاص وانوست او اغی معاف که دیات واغست او بیای قاتل مرک فلہو عذاب علیم ندل دے عذاب دردناک او تاسو لاب بدلا غستو کی حیاتن جوند خوشحال آئی دے یا اولی الالباب ودا قل خاوندانو خامخاوی اری گئی دے اللہ نا چه قصاص کی گی نبیا بسو قتل نکئی و قصاص کو نیشتے جانا پا دیم ملک خوڑشتے نا دائی وڑو قصاص پیجنی نا اور ایتا ظلم ویو نا چه کالا قصاص کے دا اسو بیا مرگ نکئی نو جوند خوشحالائی بئی ہر سڑے با پارانی و امن بئی نو امن بسر آشی چه قصاص تینا کوٹے دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دورو او دا روم یو نوابو اغی ایمان راڑو چی ایمان راڑو نو اغا راغلو دا توافی کو پا دی تواف کیا اغا یو بدول سپیڑا ورکا یو باندچیل سپیڑا ورکا اغا دی عمر رضی اللہ تعالیٰ تا فریادو کو چدا سی چالی را سراؤ کا مالی سپیڑا ورکا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی قواری امیر رومی راو گفتو اوگا بدو تیوی آغا سی سپیڑا ورگا سنجی جتا لگر کردی دا
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا مردر ہوئی مشاورین ہوئی چاورت خیر دے دن دا انتقام دے نالی دا دیر لوی سڑے دے دروم او گذر بی عزتیو شندے با اسنا مرتد شی حضرت عمر وی دیکھو پریچ طول مرتد کی امتنا انتقام علی زبان دو وجہ پریدما تدے با مرتد شی او بدو تیوے سپیڑا ورکا سپیڑے آگا سے ورکڑا سنگے چی اغلا ورکڑی وا اگر دا برداشت نکلے شو اغلال مرتد شو قنصلین کے چکالا جنگو نو با جنگ قنصلین کے دا کافر سر اغراغ میدان تا او دی خوانا صحابہ مقابلے تا ہوتی ہو شپیت زرہ کسان آغا طرف تا ہو او دی خواتا حضرت خالد بن ولید دیرش کسان مقابلے گئے اثر نو مرگری ورطوی دیر کم نیو دیرش کسا او شپیت زرہ ابو سفیان ورطوی کم نیو نو حضرت خالد تر انچتا کا ورطے ویچا نبی علیہ السلام مقابلہ کی جنگی دی خالدہ ابو سفیانہ تا خزان تا کمزور ہے نوے دے اوش پا ناموس دا پیغمبر جنگی گی نظام تا کمزور ہے وائے امیر ورطاوی خیر دے دے لحاظو کا نو دیرش کسانی نورو یستل یو خواش پیتا کسان او بل خواش پیتا زرا آغا امیر ہوئی کہ زمان انتقام نوے اگستے شوئے نو زمان بیان نو مرتد شوئے آئی وقت ستا پشان دی دیر مرتد شی او چکالا جنگ شروع شو آئی چیسو پزان پوئی دل پینز زرے تی وجلیو پینز زرے گرفتار کیو نور پا مخا تختی دلو او صحابہ فتح مندہ وغی کی ایمانو دا غی ایمان اغا بل شانتے ہو آغا ایمان آغا بکار دے فضائی بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار بھی آغا ایمان آغا بخبل زائبان دے غیب زناور تابیو حضرت مغیرہ آغلے او در زنگل تولار دے آغای توئی یا حشرات الارض والسباع نحن اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونحن داخلون بها فارتحلوا منها فمن وجدناه قتلناه ود زنگل زناورو منگا دا نبی علیہ السلام صحابیو او منگا دی زنگل درازو تاسو زنگل نوزی او دمن سوکو مندن من بے وجنو زنگل زناور بچی اغسطی دیو تختی ہر یو زناور او زنگل خالی شو او اغای آغای کے چونائی جوڑا کڑا اغای کے پاتی شو لیکن اغای ایمان اغای سیو دا اغای اعتماد اغای پا دی قرآن ٹریننگ شویو انو چسے ویلیو نو بیا اغام لکڑیو مو دانا چه پخلی یو سو پزرو کی بل سو حور سفینہ لارت خطا شودا زمری توی او زمریا زنبی علیہ السلام صحابی مارا لار خطا شودا زمری راگے وید سادر نونیو او روانی گرد زنگل پیو لار باندی ہوئی اس بہار زنگل نے بہار کا اشارے ہوئے تو کہ زمرے تی بیار آگے زنگل دا زناور تامی ہو زکا آگئی پا قرآن ٹریننگ شوی ہو آگئی دا قرآن پا اصول روانو فمن اعتدا بعد ذالکا نو چاچی زیادے ہو کہ پس دینا نزل دیا عذاب دردناک اور تاسو لا پا بدلا غستو کی جوند خوشحال آئی دے وخاوندانو دا عقل لعلکم تتقون خامخا تاسو یری گئی دا اللہ نا
کتب علیکم اذا ضرادکم الموت تقسیم امن الرازی یو چه قصاص من الظالم چه ظالم نے بدلا غستیشی کتب علیکم اذا ضرادکم الموت مقرر شده بتاسو باندے کلا چازشی استاسو تمرگ سمدت دویم قانون تقسیم الاموال بالقانون شرعی قانون شرعی باندے بمال تقسیم ہوئی دامے زان نبالا میں تال باندے اعتمادو کر مالی در لدر کر او تاغا مال خوری او پٹے تی امانت دارو گردولی نو تباغا امانت پورا زائے ترسے کتب علیکم اذا ضرادکم الموت مقرر کے شہر بتاسو کلا چاظر شی استاس دا علامات دا مرگ ان ترکا خیران کپری خود مال قرطبی مانا کہ خیران مال الوسیعت للوالدین الوسیعت مفعول مالا نسمى فائلہ دا کتبا مقرر کے شہر وسیعت دا پارا دا مورا پلاو دا خبلوانو بالمعروف پا مناسب دا شریعت معروف پا صحیح طریقہ ہے مناسب دا شریعت حقا نال المتقین اولائی کا دا پا متقیانو باندے بازی وی دا آیت وہ حکمو و چکل سورہ نساء آیاتون رالل اویسی مقرر شوی ندایت منسوخ شو لیکن مخ کی دعوی چه سڑے بمڑی دا اغب وسیعتو کا زمان مال داسی داسی تقسیم کئی نخواب تقسیم دا رست سورہ نساء کی اسی مقرر شوی ندایت منسوخ شو منوائیو نا دل دے معروف مراد دے قانون شرعی اسم دا آیت پخبل زائدے اسم دا لازم دا چه سڑے مڑیگی اوگا وسیعتو کی بندہ مڑیگی او وسیعتو کی چه زمان دا مرگ نباد زمان مال پا قانون شرعی باندے تقسیم کئی قانون شرعی اب یا سورہ نساء کے ذکر دے ضرور دو رئیسا دا خور دو رئیسا دا خز دو رئیسا نمعروف قانون شرعی حقا نحل المتقین لائگا دواب پرزگارانو نو چاچے بدل گدے وسیعت لرا پس داغینا چواوری دو دے لرا نو بے شکا گناہ دے پا کسانو بانچ بدلی دے وسیعت لا یقینا اللہ دے اوریدن کے اپوا فمن خاف من موسن جنفا اسے اسرے وسیعت کئی او وارثان بے پوشو چلے زیادے کئی ظلم کئی دا اخبر یو زید میراس نا باہر کئی خزد میراس نا باہر کئی لور دا میراس نا باہر کئی ادے و دوئی دا مبارکو خیر دے دلا پا دے اخبر مال کے سور کا یو پٹے والا ورکا یو کور والا ورکا نو خیر دے بدی کے بیا پا دے روگا کون کو باندے سے گناہ نشتا فمن خاف من موسن جنفا سوچ پوش خافا یعنی علما پوش دا وسیعت کون کی نا جنفان دا ظلمنا یعنی عدولان الحق چدے دا حق ناوڑی او اسمان یاد گناہ جنفن دا ظلم او اسمان یاد گناہ فاصلہ بین امن صلیح کا پمیند دائی کے اندے وسیعت کون کی او دا موسیٰ کے فلا اسماء لنشتے گناہ بدو یقیننا اللہ دے بخونگے میرا بانا یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم الصیام ومومنانو درین قانون مسئلہ دا سوم لے ارتباط نفس مسئلہ دا روجی دا پارا دا نفس دا کلکی دو
لگا میدان جہاد کے آغا سوک جہاد کو لیشی جگہ کلکی چکلک نہیں اگا دا زان دا ورو نہیں نو اگا با جہاد سوکی چاگا ناراست دی او اوگے مخبے میں کار نکیو نا بس جہادو کی جہاد آغا سوک کئی چاگا کلکی چکلک نہیں نو بس جہادو کی نو درم مسئلہ دا سوم لے ارتباط نفس مسئلہ دا روجے دا پارد دا زان دا کلکولو دا روجی گن فوائد دی دلتا تو بعد دا جہاد کے ذکر آرہا چھتا روجہ کے دا سباختونا تنوال تر پریواتو پورے سنخورے انس کے نو تخپل بدن عدد کے دکلکوالی دلوگی او دتن دے نو چه دلوگی او دتن دے عدد شی نو بیاد آغا پروانی پلوگا او پتن دا دی وجنا روجہ چونیوی او روجہ تیرشی نو بیا او سو رج سڑی غرمام روٹاڑتا نکی گی سارم چاڑتا نکی گی یروی اگر روجی عددیو نو سشے میڑتا نکی کلک شی او واحد انسان دے چھدے کہ اللہ دا صفتا چولے چھدے زان سنگ عدد کئی نو آغا سے عدد کی چھدے زان کلکی نو دے دا فولادو نبیا کلک دے او جزان نرمی نو دے دا ریخم نرم دے علامہ اقبال ذکوئی ہم ہیں جو ریشم مکن خواب سے نازکتا رہے ہم ہیں جو آہن و فولاد سے ٹکراتے ہیں چزان کلکی نو بیا نہایت کلک دے انسان دے انسان امرکلک بیا بل سک نشتے او چزان نرمی و نازک گئی دے نہایت نازک دے او نہایت نرم دے او سہولت پسند دے نو انسان چروجی نیوی نو دے کلکش نو دے بیا میدان جہاد کے بنوگے کی گی او نو بتگے کی گی نوے پروائی دارنگی در روجی نور فائدی دی چستان نفس اگا مات شی تاکہ مستی پیدا نشی در روجی فائدی دائی چھ در طول رضی ہوگے نو تا تا دلوگی احساس شی چیرا بل سڑے ہوگئی نو داغ بس حالی چی زر روجہ کے ہوگئے نو زمان سا حالو دیو جی چی روجہ کے بخبلا لوگا تیرشی لا مالدار بیا خیراتو نے کئی روجہ ماتی کئی درستخان خوری دا کئی دا کئی دا کئی دا خبلا لوگا تیرشی نو لو بیا پی تیرشی نو بیا رو دے بخبلا باندے او داغا سے سڑے چی زان سنگ عدد کئی اماغ سے عدد کی نو زان دلو کی اوتن دے عدد کا چه دا خپل مال نزان ساتی دا سار نا تر ماخامان دا پردی مال نا بمزان ساتی عدد شوئے بے خپل مال دی دے گٹھل دی دے مخیطا دی پروت دے او دا دیو جنے نخوری چه اللہ وی میں خورا نو چه دا دی عدد شو نو سباب پردے معلوم نخوری نو مسئلہ دا سوم لے ارتباط نفس دا روجی مسئلہ دا پار دا نفس نکلا کے دو یا ایوہ الذین آمنو و مومنان مقرر گیشو تاسبان روجا کما کتبال الذین من قبلکم لگا چفرس شویوا پاک گسانو باندی جستاسو نپخواو دلتا تشبیح دا صرف فرضیت کے پا کیفیت کے ندا چروجا پتاسو فرض دا سنچ پاگئی باندے فرض ہوا کیفیت کے دا غی بشانتے ندا دا غی زان لوا ای با خبریں بکے نکولی لن اکلم اليوم انسیا کیفیت دا غی گنتے ندے یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو مقرر کے شہدہ تاسو باندے روجا لگا چھ مقرر شہو باگسان جس تاسو میں پخواو
خامخا لعلکم تتقون خامخا تاسو ځان وساتئ مناهینا تقوا ځان بچکول ځان د مناهینا وساتئ ایام معدودات یعنی سومو ایام معدودات روجے من سیارات مقررے نو آغا سوچوی ستاسون مریض یاوی بسفر فائدت من ایام اخر یعنی فعالیه عدت من ایام اخر نو پاوتا باندے شمیر دے درد نورنا بیماری یا بسفر نو بیا روجا خیر دے کننی سے منی سا خو قضا بیرا کردے وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ خودانا چھتا با روجا علونی سینا بیا بے قضارا کردے دانا چھتا با روجا نیسی از روجا نشمنی والے پٹان جانے رمضان جانے پنجابیانوی پٹان جانے رمضان جانے پختان پوشا روجای پوشا نگاہی خو روجا ننیوی کنا اکسارو حال دے روجا موزه سره د جمعې اکثر گئی بیا هلته کار کول غواړي هلته ډېر کار پاتې دی ملګرو ته نو ملګري خپله کار نه کوي نو هغوی به بل ته کار څه وښیي کار هلته په کار دی فعدت من ایام اخر په ده باندې شمېر دی د ورځو نورونه وعلى الذین یطیقونه فدیتن طعام مسکین گنی معنی دی خیال کوئی یو اطاق یطیق اطاقتن باب افعال لے باب افعال راضی دے پار دا سلب دا ماخذ فصولی اکبری بارے لے نبیا مانا دا وعلى الذین یطیقونه پاگا کسانو باندے چغی طاقت نلری دروجے سر دماغز یو صفت دادے یو خصوصیت دادے پاگا کسانو باندے چغی طاقت دروجے نلری فیدیتن طعام مسکین فیدیتن طعام مسکین سمطلب شیخ فانی دے بوڑا خراب دے تو جی بوڑا خلاپا بوڑا خلاپا را روجا نشینی ولے نو پاگئی روجا نشتے و فیدیا باور کئی یو مانا دا دویم مانا شاولی اللہ رحمت اللہ علیہ کئی او دلتا دا سلب دا ماخذ دا پارا ندے نو مانا دا والا اللہ یتقونہو آگا سانو بانی چگئی طاقت لری دروجے دروجے واسرسی روجاونی ولا فیدیتن طعام مسکین فیدیتن طعام مسکین مراد فیدین سرسایا یعنی رمضان کی روجاونی ولا نوختر کی سرسایا ورکیو فیدین مراد سرسایا امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ وی فیدیتن طعام مسکین نا مراد دا صدقہ نمانا دا والا الذین یطیقونہو آگا سانو بانے چاہی طاقت لری دروجے اور روجائونی والا فیدیتن طعام مسکین فیدیتن طعام مسکین سمت لبا خام دے غریب لڈو ڈائیور کیے دراد روجاونی ولانو ما خام دے غریب وجر لڈو ڈائیور کیے دے پارا چھے عبادت بدنی عبادت مالی دوارا یوزائشی دراد روجاونی ولا عبادت بدنی دیو کا ما خام غریب لڈو ڈائیور کا چھے عبادت بدنی و مالی دی دوارا یوزائشی وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ پاکستان باندې چای طاقت لري دروجه فدیه طعام مسکین سمطلب درا دی روجه ونیولا ما خام غریب لا ډوډۍ ورکا چې عبادت بدنی او مالی دی دواړه یو ځای شي او یو معنا د اشنغر د مولیانو دا چاغي وایي
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين پخوا بدعتیانا خوا ډیرو نشیخ القرآن به یو دا اشنغر دا ملیانو مانا چه پاگا کسانو چه طاقت دا روجه لری فدیتون طعام مسکین ما خام دی بل کرو خوری دا روجه که بید استاذ وارو استاذ بوارو استاذ وار دی نو یو رل یو والا راتا بلل ببل والا راتا فدیه بے والا راڑا ننی دا پلانی نمبر دے نن دا پلانی نمبر دے روڑا والا راڑا والا الذین یطیقونہو فدیہ طعام مسکین فدیہ طعام مسکین اتا دورا دی روجونی والا ما خام روڑا ورکا والا الذین یطیقونہو فدیہ طعام مسکین دینو خار بلا یو تن امام شو نو آئی نمبری خود دیو نمبر پا نمبر بے استاد لروڑا راڑا آو استادم چھت پٹی ہونے ہو نو غریب خالقو چا بد شرشم مساق پوک کرنے ہو چا بد ملخود پوک کرنے ہو چا بد پالکو چا بد شپیشتری یو افتا چه تیرا شوا نو استاز پڑے راڑا دو دکان نا چه موزوش خلق ہوتا ہے میراب کی خود خلق ہوتا ہے استاد دا سکے ویدا میراب پا دارا تواچوی پا دی پولو میں سروی کیا نا دا تو حضم تشوا کرا کوئی نو والا الذین یطیقونہو فدیہ طعام مسکین فمن تطوع خیرا فهو خیر لہو چاچے اگرنے کا لرانو دا قرد لرا وان تصوموا خیر لکم تا تاکید دما سبقا او کرو جونیو اتاسون دا قرد تاسولا ان کنتم تعلمون که تاسو پوئی گئیو میاس رمضانا غداچنا دل شد ہے کہ قرآن ہدن للناس ہدن للناس لار خودن کے دے خلقو تا بیان دے خلقو تا وبینات من الہدا واضح کہ ان کے دے ہدایتنا والفرقان اور بیان ان کے دے حق دے باطل ہدن توئی ہدن للناس اول گویلی ہدن للمتقین ہدایت دے دے پارا دے متقیانو او دل دوئی ہدن للناس ہدایت دے ٹولو خلقولا نو یو گوئی یواد متقیان لا ہدایت دے او بل دوئی ٹولو خلقولا ہدایت دے نو ما جواب کرے ہوگا میاد دے ہدایت پا گرمانو باندے ہدن للمتقین کلک والد متقیانو لا او ہدن للناس بیان دے ٹولو خلقو لا چھتے ٹولو خلقو دے پارا بیان دے سورہ آل عمران آیت نمبر 138 گو رئی یوصل اتدرشم هذا بیان للناس هذا بیان للناس دا قرآن بیان دے ٹولو خلقو دا پارا وَهُدًى وَمَوْعِظَةٌ لِلْمُتَّقِينَ اوکلک والدے و پندے دا پارا دا متقیانو هُدًى للناس یعنی هُدًى وَمَوْعِظَةٌ هُدًى للمتقین یعنی هُدًى وَمَوْعِظَةٌ للمتقین او هُدًى للناس یعنی بیان للناس وبینات من الہدا والفرقان او بیالون کے دا حق دا باطل حق و باطل جدا کئی تو چتاوتا قرآن ہوئی او ستا شاگرد حق و باطل نپی جندل تاوتا صحیح قرآن ندے ویلے ذکر تمیز جدایخ دے انکہ دا حق دا باطل دا حق دا باطل جداوال باکے والفرقان بیالون کے دا حق دا باطل فمن شاہدہ منکم الشہر فلیسمو نسوچ موجود شستاسونا دین میاش کے پا دنیا کے روجہ دے اساتی دے لارا
ومن كان مريضا ولا سفر او یاوی بسواغ سوچوی مریض یاوی بسفر باندے نو پدو باندے شمیر دے درد نورنا سمطلب بیمارائی کی در روجاو خورا سفر کی در روجاو خورا قضا بیرا کردے یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر ارادہ گئی اللہ پتاسو باندے دا آسانتیا او ارادہ نگئی پتاسو باندے دا گرانتیا سمطلب ہو ارادہ گئی اللہ دے حسابی یسیر او ارادہ نگئی اللہ پتاسو باندے گران حساب ٹک پٹک در سر حساب نگئی ہو کہ ٹک پٹک حساب شو تاوانیان بیو ہو اللہ حساب یسیر آسان حساب کئی در سرا یو مطلب دا دویم مطلب دا یرید اللہ بکم اليسر ارادہ گئی اللہ پتاسو باندے آسان دینا او ارادہ گئی اللہ پتاسو باندے دو گران دینا سمطلب ہو اللہ در دوئی اسلام منیو ولا تموتن الا وانتم مسلمون اسلام باندے دنیا نلارشا نو اسلام دین آسان دے انور دین نگران دا اسلام کارون آسان دی دا بی دین آئی کارون گران لگا دا شپیر آپا سے اور دسو کے مٹی دیوالی دی اور نفل و تودرے گی اس پروادی نشتے وہ کدو شپیر آپا سے اور ٹوپک راوالے غلالہ زی نخبی بد ریگ دیئے اور 10 بد نٹنگی گیا پا بد حال بے سوک میں انہوں دیئے سوک منڈ کی نگران کار دے اخبلا تنخواہ لے نخوخ کو لے 10 خط و تاو کی اخبلا تنخواہ والے خوچے رشوتا لے نو 4 چاپیر گوری سوک میں انہوں ویلی اینٹی کرپشن والا را باندے رانشی نو غمی ورسرا زان لگے مزدوری اکڑا پیسے علی تو خوشحالائی والے گوتا ہوتا لندہ کے وش میرے اگر چار تسخات تا ناستے نبی آور باندے بجمی کے خولے راغلی شیخ القرآن دیوی منگ با دی مڑکو ناکو حتاوی ما کلوی لی زبان نمرما ما با مڑ کئی خو ما با دا سی کسان پیدا کری چھ پا جمی کی سخات علی نو پسٹ با خولے راغوانی اوکے ورسر اوکڑل اس خواب دائری تم دیاری نکینی آگا چالی ورسر اوکڑ اس خواب تا چکینی پسلوری او دائی پسٹ دا خولو زوری او دا شرم اخکت اخکت گوری اکا کڑ پکڑی پالوا دوڑا شندان دی ہر ملک بیدتیان دی او کبھی بیدت رسمونا خولے و گراماتے ہر بیدینی گران را قرآن تا ناسیا خوشحالا و تر و تازہ بھائی اور بی دنیا تا ڈمو تناسیا نو شرمی گی با مخبت پٹکڑی سکمیو نوینی یرید اللہ بکم اليسر ارادہ گئی اللہ پتاسو باندے دا آسان دینا اور ارادہ گئی پتاسو دا گران دینا دیو جہاں دی محاضی چلے گئی امنتا وردوی یسر ولا توسرا بشر ولا تنفرا آسان دین تیرا ولا گرانو دینو کے مپریدا زیری والا ورکا نفرت والا مپیدا کو ولی تکملو العدہ تاو دیگا پارج پورا کئی شمیر لرا اور لوگ گئی اللہ لرا باغا چھ خودنے گڑے تاسو تا اور خام خام تاو شکر با سیئو کلچ احکام ذکر کی لعلکم تشکرون خام خام تاو شکر با سیئو دیکھا دان دا اللہ نعمت دے نو شکریہ دا کول دا ضروری دی جی شکریہ چاہ دا کڑا کامیاب شو اور جی چاہ شکریہ دا نکڑا اگا تاوانی شو لعلکم تشکرون شیخ القرآن بکل کلوی وإخوان حسبتهم دروعا فكانوا ولكن للآدي زما دیر مرگری ہوں زما بھی گمانو چھے زما زغری دی زغری خود زما دشمنان متواچے دے
وخلدهم سیاما صائبات فکانوها ولكن فی فؤادی زما بی گمانو چه دا زما غشی دی زما بی دشمنانو لما غشیو خو زما پا زرکی لگی دل وقالو قد صفت مننا قلوبون فکانوها ولكن آنو دادی او دی بوی زمان زلونا دیر صفا دی او صفاو خو زمان دوستان صفا شویو زمان دشمنان سر مرگرتیاو کا لعلکم تشکرون خامقا تاو شکر باسی خوان شیخ سادی وی شمشیر نے گواہ نے بچوں گنت کسے شمشیر نے گواہ نے بچوں گنت کسے نا کسب تربیت نشوہ دے حکیم کس دخراب اس بنی نبا خط رسنگا جوڑا کے نا کس دے نواب تربیت ام نسڑے کی چه خاندانی پلیتی ذات پلیتی وینای پلیتی آبت سسام کے سڑیا وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ ادخال الہی او داد پارد تیقظ چه پرواہ مکوا تب قوانین باند پابندیا نچے اللہ تا آواز کے اللہ بدے امداد کئی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي کلا چه تپوس کے استان زما بندگان زما بارگے فَإِنِّي قَرِيب نُزنیز دیما او دل دے کلو نوے مطلب دا اللہ زر جواب ورگئی انی قریب زنیز دیما اجیب دعوت الدائی زادانی قبلو مزر دعا گون کی کلا چه دعا غواری زمانا نو دیر زلخ من دعا غوارو قبلی کی نا نو داغی دو جواب دی یو دا چرا قبلی کی خو یا دنیا کے قبول شی یا دا آخر دا پارا جمع شی بیضای ندی کم دعا جستا دنیا کی قبول نشوا دا ستا دا پارا آخر کے نیکو اعمالو کی جمع شوا دویم دا اصل جواب دا دے اجیب دعوت الدائی زادانی قبلو ما دعا گون کی کلا چه دعا گواری زمانا خود چه خوخشی چه زمان خوخشی زو اللہ دعا قبول کم او دو دی معنی تائید سورہ انعام آیت نمبر 41 رواروی یو سلو اختم بل ایاو تدون فیکشف ما تدون ایلے انشاء بلکہ دا اللہ برا مدد کوئی فیکشف ما تدون ایلے انشاء لربکی آج تاثرہ بللی اغیتا انشاء که خوخشی دا اللہ انشاء دو دل تمانا دا اجیب دعوت الدائی زادانی قبلو مزر دعا کرنگی کلچ دعا غواری زمانا که خوخشی زمان فَلْيَسْتَجِبُوا لِي نو پکار دے چھ قبول دیاو کی زما ایمان راڑی پما باندے لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ خامخا دی بلار مومی دے اصلاح اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ رواد استاذ پارا جماع گول دخل استاذ سرا رفت جماع هن لباس لکم دا خز جامی دیستاسو وانتم لباس لہن او تاسو جامی اید دیو لباس کپڑے جامی چه بدن بے پٹی سنگا چه لباس باندی بدن پٹی لباس دار چه اخبر پلی زمن میں پختانو پرتوگا و کمیسی دو ترکیانو پاجاما و کوٹی دا عربو آلویا پیمنائی آدھا پاسا دسمالی دا عربو پخوابا
دو صادر یو نبی لنگ والے بل بے پسارو پٹکے بے دا غی لباسو سنن عادیه دی اغا غی عادتو دا غی لباسو ہر دور کے اللہ سے لباس مخلوق لا پیدا کرے دا ذکا چھ بدی انسان پٹ کرے کہ لباس نے لباس سارا انسان خیستخ کاری او چھ لباس نہیں ہے اب بیا انسان تاو گورن ٹول کانڈی کا پری بیا خیستا نخ کاری پر لباس خیستخ کاری چھ لباس تے لرگی نو کانڈی کا پری زناور کاری نو انسان پر لباس خیستخ کاری نو اللہ لباس پیدا کرے نو خزی تے لباس او جامعوی دا سڑی او سڑی تے جامعوی دا خزی سڑے پا خزا کے استخکاری او خزا پا سڑی کے استخکاری تو دیو جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی النکاح آغا نکاح چھ ما کڑے انہوں آغا زما طریقہ وا فمن رغب عن سنتی فلیس منی چاچ زما طریقہ پر خدا نو زمانہ ندے نو جامع خزا جامع دا خاون او خاون جامع دا خزی نو چی جامع پلیتا یا نموز کی گی فقاوی جامع و پا گئی گیا نو چی جامع پلیتا یا نموز نکی گی چی خزا مشرکی نو نکاح کی گی او چی سڑے مشرکی نکاح نکی گی لگوی لاتن کے خل مشرکات نو چی خزا جامع سڑے سورا صفا سورا پاک آچائی دو رخکل اخکاری نو چی خزا دی پاک اسا کئی خزا دی دینداری خزا دی صفا سترئی تپی خخکاری او چی خاون صفا سترئی او پاک ساکی نو خزا بی خیست اخکاری او چی خاون دا بدعمل او ناکارا نو خزا بی بدنام شی او چی خزا بدعمل او ناکارا خاون پہ بدنام شی نو خلق سکئی خلق کوشش کئی چی جامع صفا واچم خبلا جامع خیستخ اکما خبلا جامع زان لا پلیتا نکما نو خزل لبکاری چی خاون بدنام نکی او خاون لبکاری چی خزا بدنام نکی کار دغا زائن روان چی خاون اڑمی نو خزا بدنامی او خزا اڑمی نو خاون بدنامی نو دے چه خزاو کی خزا خولی دلی نی ادے اخبلا دغسی نو دے ورپسی تالا وی نو کامرا کی ورپسی تالا والی چی چرتزی اجراشی نو بیا تالی ورپسی والی نو یوسو بیستاد کستا کوما نو بیا سورا زبادی طلاق ورکڑی دیکھا جوان خراب شی اعتماد پا جوان کے دا بہترین شے دے او کتا جامع پاک ساتے نو سڑی چو صفا جامی اچولی نو دا گندہ زائن نظان ساتی وہ شت براتا ہوشی دو ڈن نظان ساتی وہ خط براپو لگی دا خط نظان ساتی وہ جامی با مسخاشی نو چه تزان دا بد کارون نساتے نو ستا جامع پاکی کم سڑے چه خزان ساتی دا بد عملنا دا غد بچی آغا یوازی پرید آغی دا بس اکبرم نشکتے او کم سڑے چه خپلا بد عملی دا غد بچی لازمن بد عملشی دکا دے بد عملو دزا خپل جامع پاکا نو ساتلے خپلا جامع پاکا کا لباس اللہ کم وانتم لباس اللہ ہن لباس اللہ کم وانتم لباس اللہ ہن تاسو جامی ہے دی جامی دیستاسو او تاسو جامی ہے دی علم اللہ وانکم کنتم تختانون انفسکم او سنچ جامعی سڑے پٹی
نو چې د ښځې سره خپله ښځه یي نو په هغه پرده یي مړه وي خپله ښځه شته د هغه څه کار دی چې پردو ښځو ته ګوري او چې خپل خاوند یي نو هغه ښځه په پرده کې هغې وایي خپل خاوند شته هسې کوي چې پردو سړو ته ګوري او چې داسې نه یې هن لباس لکم وانتم لباس لهن علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم پویا و الله چې تاسو با خیانت کې وګورئ خپل ځانونه فتاب علیکم مهرباني وکړه په تاسو باندې او عفو وکړه ستاسو نه عفو وکړه نو عفو مخکې ګناه نه غواړي چې ګینې مخکې تاسو ګناه کړی عفا مخی گناہ نگواری سورہ آل عمران اخیر کی بیاض تفصیل کوما چه دانے چه اللہ صحابہ توی چه عفا اللہ وانکم نو دا غی گناہ کرے نو زکوی عفا اللہ نا عفا مخی گناہ نگواری وافانکم عفا کردہ استاسونا فالآن باشرونا نو سیاو زائگے گئی دے خضو سارا او لٹو یا چه مقرر کردی دی اللہ تاسو لرا وابتغو ما کتب اللہ لکم او لٹو یا چه اللہ مقرر کردی تاسو لرا سمطلب نیکان اولاد صالحان اولاد انو چه اولاد کمزائن پیدا کی حیدرات لکوا وابتغو ما کتب اللہ لکم وقلو وشربو خفری اسکیو حتی تبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر تراغی پوری چخکارشی تاسو تا تار سپینا تو تار تور دا سبانا انسا مطلب سبای صادق راو خیجی ثم تم السیام الاللیل نبیا پورا گیرو جیلانا ترشپے الاللیل نور پریواتو سارا شپشوروشی چه نورس پریوزی شپا شروع شی واتم الصیام الى اللیل ولا تباشروهن او می اوزائی کے گئی دے خضو سرا وانتم عاقفون فی المساجد چه حال دائی جو تاسو اعتکاف کرنگی بجماعتنو کے تلکا حدود اللہ فلا تقربوها دغا پولد اللہ دین منزے کے گئی دیتا کذالک یبین اللہ آیاتی للناس دارنگی بیانی اللہ دلائل خبل خلقتا لعلہم یتقون خامغاچ رئیسان بچ کی دو گنانا ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل وصلورم قانون نہی عن الارتشاء چھ پا ملک دی رشوت نیو علب آمن رازیم علم مجاہد میدان جہاد کے جنگ کو لیشی چھپا ملک کے رشوت نہیں کہ رشوتی بیا جہاد نکی گی کہ رشوتی ملک آمن نرازی چھ رشوت پہ ملک عام شی بیا کلا کے دیشی نن سبا زمان ملک الا من شاء اللہ چاپے او کفو بئی چاگئی بد دینا بچی ہر سوک اگر رنگے او پلا پلا پو باندے پغیگو باندے دو چاچے سور اوس رسی داگے مطابق کہ یو اداری تزی نو چه ترسود اغلا سے ورکڑی نہیں نستا کار نکی گی کہ یو سر سخزی چه ترسود والا سے ورکڑی نہیں ستا کار نکی گی اور چه سکار کول واری جائز دا قانون دننا نو اغا نکی گی اور چه سکار غیر قانونی واری نو اغا کی گی غیر قانونی کار ہر یو کی گی پدے ملکی پیسے ورگے دولت ورگے رشوت ورگے ہر کار کی گی ادھر دی وجہ ملک دبائے تروان دے چیزائے خوش پروت دے ایسوک نرازی سرکاری چتا تا ہوئی چدا زائے ولی خوشے دے
او دی کې سکارو لنه روانه حکومت به در سره مرسته وکړي نه داسې به هیڅ چاته ني او که د کار روان کو نو اول به بیار ور راشي تا ټیکس ورکړی دی که نه دا کار چې روان که دا پیسې دا لچته وي دا د کوم ځای نه راړي بیا به بلې ادارې والا راشي ټیکس والا انکم ټیکس والا ټیکس یې ورکړی دی که نه نو بیا به بلې ادارې والا راشي بیا به بلې ادارې والا راشي تا د دې اجازت اخیستی دی که نه تا دا لیسنس کړی دی که نه تا دا لیسنس نو سړی وایي چې په ځان را باندې کم که په ده را باندې کم د دې نه خو آسان کار دی ټوپک راواله اسوال جاب کو پیسې بدل راړي نو دا ډو آسان کار دغه افسرانو ته سوال جاب کو آسان کار دی دی به را جمع کوي طالب یې راړي نو خلک یې دغې ته تیار کړنو ځکه دې ملک تباهي روانه کاروباری خلق کاروبار ته نه پرېږدي او چې کاروبار کې در پسې به ټول را خلاصي او په نورو ملکونو کې چې ته یو کار روانې نو هغوی در سره ملګرتیا کوي په عربو کې شاړه آبادو نو حکومت دله پیسې هم درکوي تعاون هم کوي ملګرتیا هم در سره کوي او احسان هم مني په دې ملک آباد ځای چې چلې نو په تا شاړی تا نه پرېږدي کاروبار ته او د هغه دا نه چې هغه سره د ملک غمي افسر چې راځي هغه سره د ملک غم ني هغه سره د ځان غمي د خپلو پیسو دپاره او د خپل دولت دپاره نو په دې ملک کې به کاروبار لګي چې مټ دې مضبوط وي که مټ دې مضبوط دی که دا څومره دا منبران چې دي دوکا تاسو کا پدی منبرانو کې هغه منبر به کامیاب یا بیا به منبر کیږي چې هغه کارخانه‌داري هغه به بیا منبر کیږي چې هغه وانی کوي او په بهر ملکونو کې ځان لا لولو ځایونه اغوستي او کاروبارونه روان کړي دا منبری دی لپاره دا وزارت دی لپاره چې ځان به بچ کړي چې سبا که څوک ما ته خپل دي چې زه جواب کولی شم نو داسې ملک به څه ترقي وکړي داسې ملک ترقي نه کوي ترقي هغه ملک کوي چې د رعیت سره پکې امدادي نو رعیت باندې به ټکسونه ږدي او وړي به هغه به دی خوري که دا ملک اوس تاسو که د منبر تنخواه څومره ده نو یو منبر لکونه روپۍ تنخواه ده منبر څه کوي هغه څه وکړه دې ملک له هېڅ هم نه او د دې ملک ټکسونه هغوی له ورکوي په سرکاري ځایونه وګوره نو په هغې کې په یو کمره لکونه کروړونه روپۍ لګوي ولې دی په د پړو په کټ کې نشي سملاستی زه سملاستی شم دی نشي سملاستی او که نه خپل وسې رسي نو خو دغه دې جوړ کړي ځان له که نه نو نه هغه نه کوي خو که ته کار روان کړې نو تا پسې به راخلاصي دا چاته وي دا د کوم ځای نه رالي دا څه چلو شو دا چېرته وي نو ته به وایې چې خدای ما ته چا وي چې دې ملک کې کار کوم نو د دې ملک نه کډه علي او تښتي نو ټول سرمایه‌دار د دې ملک نه تښتي او ځکه تښتي چې کار دې پرېږدي نه څوک او په خدای یقین وکړئ تاسو خو نه یې خبره کاروباري خلکو نه تپوس وکړئ نو هغوی به درته ووایي چې په دې ملک کې بلا کاروبارونه چلیږي کیږي خو پرېږدي یې نه ځکه رشوت به ورکې او چې رشوت ورکې نو بیا مصیبت دی نو نهی عن الارتشاء چې رشوت دې بند شي ملک به امن راشي چاله په یو شکل ورکوي چاله په بل شکل ورکوي مولیان به راغونډ کړي ښه ډوډۍ به ورله راکړي او سلا راغونډ کړي نو دا پته به نه لګي چاپلوسای به وشي ډوډۍ به وخوري او صرف دې له چې دی څه وایي نه ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل
مخرج مالون استاسو خپلمنس کے بباطل طریقو وتدلو بیا علی الحکام چه پیش کوئی تاسو دیل را خیٹو دا حاکمانو تا لتاکلو فریقا من اموال الناس دیر پارا چه اخرج مالون خلقنا بالاسم پکولو دا گناہ وانتم تعلمون او تاس خپوئی گئی چه دا گناہ دے دا دل دا پارا کئیو وانتم تعلمون تاس خپوئی گئی چه دا گناہ دے اس یسألونک عن الہلہ ادب ورکئیو سنچ کارون غلط مکوئی نو دغه سے تپوسون غلط مکوئی یسألونک عن الہلہ تپوس کے اسلام بارد میاشتو کے دا وقتون دی پارد خلقو دا لین دین والحج او دا پارد حج لین دین کئی الگا دا شیم درک مالا بدرے میاں سے بات پیسے راکے نو ٹیم معلومی وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا او ندانی کی شرات لگوئی تاسو گرون دا شاگانونا دکا دا عرب دا قانونو چاہت لبالارل نو چه واپس برات للو نو بچانا برات للو دکا پا دی دروازه من گنانگارو تی ہوئے اس پا دی باندر نرازو دکا اس من پاک راغلیو دیم پاک راشی نو اجی سے برا روانیو ولیکن البر من اتقا لیکن نیکی داغا چادا چزانی بچ کدو گنانا واتو البیوت من ابوابها راضی کورو دا دروازونا وی ارگئی اللہ نا خامغا شہیبتاسو کامیاب وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ماران دے نمبر بانگوائی نمز باوکو انن خمادا لگوارک دول نتیس